او بیا دسی ولکی چې دنه بهتري انسان بل په دنیا کې قدم نه دیخه نو سه امکان لري چې نه کلنی جنې سرواده وکي چې ته د زور مسره وای یا مثلا د بدنامي خبر وای خو نبی عليه الصلاه والسلام خو وفات شوی نو بیا ولی عائشه رضی الله عنها شکایت نه وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سرواده وکړو هغه نه پی صلی الله علیه وسلم د شوقونو او د شهوت په نتیجه کې نه وکړي یعنی نبی صلی الله علیه وسلم هغه شهوانی انسان نه و په هیڅ ډول باندې هم نه و ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حكمة بودكاست خرق لاست. زمان بودكاست تاسو فيسبوك، يوتيوب أو ساوند كلاود كورة دلشي. بس ساوند كلاود كي فقط وفقط آديو دا. نن ما سر من المدى أستاذ شمس رحمان أستاذ بخير أغلي. جزاك الله. أستاذ من یو مهم موضوع باندې بحث کو او هغه موضوع ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم واده د عائشه سره استاذ اکثر خل دا پښتنه کوي چې ولې رسول الله درې پنځه کلنو او عائشه رضی الله عنها هغه صرف نه کلنه و څنګه امکان لري چې د دواړو سره واده وکړي بهترین او قوي ترین جواب اولنی جواب هغه دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم د شوقونو او د شهوت په نتیجه کې نه وکړي یعنی نبی صلی الله علیه وسلم هغه شهوانی انسان نه و په هیڅ ډول باندې هم نه و ځکه نبی صلی الله علیه وسلم که چیرته شهوانی او ډیر شوقی ښځو سره ډیر شوق درلودی نو هغه په ځواني کې دا رقم ښځه کړې وه کنه حال دا چې نبی صلی الله علیه وسلم تر 50 کلنۍ پورې هغه د یوې کونډې سره پاتې کیږي چې خدیجه رضی الله عنها ده خدیجه رضی الله عنها سره هغه په 25 کلنۍ کې واده وکړه چې د هغې عمر څلوېښت کاله و بیا نبی صلی الله علیه وسلم هغه له هغې سره پاتې شو تر 50 کلنۍ پورې یعنی 25 کاله مکمل نبی صلی الله علیه وسلم د دغې ښځې سره تیر کړل خدیجه رضی الله عنها سره تیر کړل نو اوس که نبی صلی الله علیه وسلم هغه د ښځو شوقي انسان وای که نه یا ښځو پسې لګېدلی وای نو هغه به په دې ځواني کې یوه ځوانه ښځه ښایسته ښځه به انتخاب کړې وه که نه اوس یو انسان کله چې هغه شوقونه ولري په کوم وخت کې زیات رغبت دی هغه وي طاقت په کوم وخت کې دی هغه زیات ځواني کیږي کنه شلو اتلس نه واخله تر څلوېښت پنځوس کلنۍ پورې هغه عمده عمر نبی صلی الله علیه وسلم هغه د ځواني عمر هغه نبی علیه الصلاة والسلام هغه کونډې سره چې هغه یو وارې یا دوه وارې مخکې ودونه کړي وو که نه او هغه پاتې وه یو ډېره باعزته ښځه وه نبی علیه الصلاة والسلام له هغې سره نکاح وکړه دغه د ځواني مده یې ټوله له هغې سره تېره کړه نبی صلی الله علیه وسلم چې کله دعوت شروع که ټول کافران ورته راغله وای چې څه شی غواړې مونږ درته درکو خو له دې نه کار نه تیر شه که نه که ته غواړې مونږ به تا ته د دنیا ښایسته ترینه ښځه جلۍ به درته پیدا کړو داسې یوه پیغله چې هغه په ټوله دنیا کې نامتو پیغله یي مونږ به درته پیدا کړو ته به هغې سره نکاح وکړي که پیسې غواړې دومره مال به درته راغونډ کړو چې ټول عمر دې بسته صحیح شوه نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره قابل قبول نه وه هغه دا خبره ونه منله که نه نو دا قوي ترین دلیل ده که یو انسان کې ادناترین غوندې عقل هم موجود وي هغه وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام نه د ښځو شوقي وو او نه ښځو پسې لګېدلی وو که نه ځکه نبی علیه السلام هغه اساسي ترین دوره د عمر چې هغه ځواني دوره ده هغه د یوې ښځې سره تیر کړی ده هغه هم کونډه ښځه وه څلوېښت کلنه ښځه وه نن سبا که وګورو یو ځوان دای 25 کلنو نو نن سبا وګورو یو ځوان هغه له څلوېښت کلنې ښځې سره واده کوي نکاح ورسره کوي او جامعه بل لږ رسول لاندې راولي ډېره مشکله ده که نه ډېره مشکله ده یو ښځه نن سبا زموږ استاسو په دې جامعه کې چې 25 کلنې سي خلک ورسره واده نه کوي سبحان الله نبی صلی الله علیه وسلم د څلوېښت کلنې کونډې ښځې سره هغه واده کوي او بیا 25 کاله له هغې سره تېروي دا ثبوتوي چې زموږ خوږ نبی د شهوت دلایل نه درلودل چې هیڅ کوم دلایل نه درلودل نبی علیه الصلاة والسلام تر 50 کلنۍ پورې هغه خواږهترینه مهمترینه زمانه د خپل عمر هغه د دې ښځې سره تېروي او بیا هم سره جدا کیږي نه او نه نبی علیه الصلاة والسلام د هغې په ژوند کې د بلې ښځې تصمیم نیسي چې کله هغه وفات کیږي الله جل جلاله ده ته امر کوي کنه چې د عائشه رضی الله عنها سره ته امر ته نکاح کولی شي او دا د عائشه رضی الله عنها نکاح دا دوه واري نبی علیه الصلاة والسلام ته په خوب کې وحی شوې ده خوب کې وحی شوې ده چې بخاری او نور کتابونو کې دا حدیث راغلی ده الله جل جلاله نبی علیه الصلاة والسلام ته دا په وحی باندې وایي چې ته له دې سره باید نه نکاح وکړي
کنه نو د عائشه رضی الله عنها سره د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا اول نه د خوخه نه و چې د سره نکاح وکي لیکن چون کی الله جل جلاله په دې کې ډیر خیر لیدلې چې غو ان شاء الله ورسته موږ وضاحت ورکو د دې وجه الله جل جلاله دته وحی کی ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام خوبونه ټول وحی دی کنه نو اولین رښتینی وحی هم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته شروع شوی دی خوب له طرف نه و نو الله جل جلاله نه یو واره بلکې دوه واره الله جل جلاله دا ورته خی چې ستا لدغه خزی سره لدغه جری سره په نکاح کې او په واده کې خیر ده نو د دې وجه نبی نبی علیه الصلاۃ والسلام تصمیم نیسی صلی الله علیه وسلم ډیر خو ماشاءالله زبا دا مسله هم جواب کما البته زبا وبلغ نه جواب مهرباني اکثر سیکولران او مهردین دا سوال کوي چې ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو نبی د اسلام اخری نبی او بیا د سی ول کیږي چې دنه بهتري انسان بل په دنیا کې قدم نه دیخه نو سه امکان لري چې نهکل نه جنې سره واده وکړي دوی چې کله دا پښتنه کوي یا دا کله دا انتقاد نیسي دوی اوسنۍ جامعه په نظر کې نیسي یعنی 2019 او شلم کال دا حالت دا ژوند دا موټر دا هر څه نه موږ چې کله کوم حالت باندې سوال لندرولو باید موږ بیرته هماغه تاریخ ته لاړ شو هماغه بیکګراوند ته لاړ شو او وګورو چې هلته کلچر څه شی و د ودونو سیستم څنګه و خلقو کوم وخت کې ودونه کول کوم وخت کې ملکېدل کوم وخت کې بلوغ ته رسېدل دا باید یو وکړو د نه مخکې زه ته راشم زه غواړم دا ووایم چې په اسلام کې د واده دپاره شرایط دي هر ملک خپل شرط لري مثلا انډونیشیا 13 کلن افغانستان 13 کلنۍ کې جنۍ واده کولی شي امریکا بعضې سټیټونه په 13 کلنۍ بعضې 12 کلن دي ملیزیا 12 کلن دي همچنان اوس اسلام څه شی وایي اسلام وایي چې کله هم یو جنۍ وجودي او ذهنی تیاروي هغه واده کولی شي دا شرط پوره شو اوس چون اسلام د ټول انسانانو ته راغلی دی وما ارسلناک الا رحمت للعالمین یعنی عالمین ته راغلی دی رسول الله او دغه پیغام نو موږ نشو کولی چې عمر کېدو ځکه سیرالیون کې اکثر جنکیانې په نه کلنۍ کې بلوغ ته رسېږي په دې وخت کې او په 13 کلنۍ کې او په 14 کلنۍ کې خلک مړ کېږي یعنی زیات عمر سیرالیون کې ته به عام بعضې افریقن سټیټ وګوري چې ډیر عمر د خلکو سلوېخت دی نو خلک باید ماتر 14 کلنۍ پورې نه اسلام چې جنې فزیکی او ذهنی تیاروي هغه خپل واده کولی شي اوس رازو زاد عائشه ته رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم سره واده وکړو هغه نه کول نو بعضې ماډرن مسلم هغه نه هغه 10 نو تاسو 10 و نوم بل دی اوس شي کې غواړي ته لس کینه هغه نه هوا اوس به دلیل ورکو وري ځکه په هغه ټایم کې د غذا فرق کو حالت چې فرق کو ګرمي ډیره وا او اکثر خلک په ګرمي کې زربلوخ تر رسیدي نو هغه واده خلک په وخت کې بلوغ ترسل وخت او د ثبوت شه دي ثبوت به زو وړاندې کوم من اورنټلست چې خلک انتقاد نسی اول ترين انتقاد کوونکې پر رسول الله باندې ابو لهب هغه دا انتقاد نه نیوښت اول د جنس سره واده کړی حتی چون دا عادي مسله و په هغه ټایم کې خلک وخت بالغ کېدل وخت وفات کېدل او دا هغه ټایم جدا و ځکه جوړه الته یې سینو و موټر نو بل سنو ژوند فرق او کیمیکل چې کوم موږ سپاره وړي خو د سینو و نو خلک وخت بلوغ ته رسیدل وخت ودونه کول او وخت وفات کېدل موږ دلایل د سډیر پیدا کولای شو اول بخش دا دی ورور تا ته دا خبره چا وکړه چې زمونږ نبی په دې عمر کې واده کړی مسلمانو کړی کنه صحیح بخاری صحیح مسلم کچیر دا موضوع دومره غلطه وای نو ولې مسلمان ته دا خبره نه کوله لیکن موږ پارځه کې فقر بنوي ځکه موږ پیښ دا خبره غلطه ده یو هم د اسلام دښمنانو حتی ویلیام مور په لسمه پیړۍ کې دا نه دی ویلي چې ولې رسول الله په دې عمر کې واده کړی دی په کوم وخت کې دا شروع شو په 1955 کال کې یعنی تقریبا او بخیا 1955 کال کې اولین اعتراض چې شروع شو یو انګلیسو چې هغه اعتراض وکړ چې ولې رسول الله په دې وخت کې واده کړی دی او د جنۍ سره هغه نه مخکې یو تاریخ هم موږ دلرو چې اعتراض کړی ځکه دا خبره عادي وه حتی که کلونل هیسټري ته خلک ولولي په کلونل هیسټري کې یعنی برټش کلونل هیسټري په کامن لا هغه یې اناس کړی و چې 12 په دې عمر وي د جنۍ په 13 پیړۍ یا 19 پیړۍ د امریکا برلین جرمني مختلف سټیټ د امریکا دوی لس کاله عمرو د جنۍ چې واده کولی شي قانوني نه نه تلس دی په 13 پیړۍ کې لس کاله وو همدا اوس هم کته چې امریکا باز سټیټ ته وګوري ایالاتونه وګوري په 2006 کال کې چې اوس را روان دی یو میاشت بعد یو شتمه پیړۍ جنۍ په 12 کلنۍ کې واده کولی شي سپیشل مریج اکټ کوم یو کې ټیکساس کې کولی شي واشنگټن کې کولی شي
او نور ستيت کم څنګه نه ستيت دي تقریبا سمرا چې جنې په دوس کله کې هم چن واده کولې شي نو اوس بیرته بیر از دی پرنسپل دی اسلامیک پرنسپل چې کوم دی آیا یو جنې چې کله فزیکی او ذهنی واده تیار یو واده کولې شي بالکل ازاش تیار و بالکل تیار و هغه دی غریب سره لور نو او بک صدیق ماشاءالله مالدار و قدرت درلودو بل د مختلف حدیثونو لري په امام ننوی دام ذکر کړی دی چې عائشه فزیکلی او منټلی دواړه تیار و نو خلک چې دنه مخکې سوال وکي چې ولې زمونږ نبی دا کار کړی باید په حالت کې ځان ویسي او غنه مخکې دوی بیا دا سوال وکي کچې ته وګوري په کرشن هیستوري کې مختلف چرچ فادرسو چې په ګوګل نه جنې کانسره پاتې کړی دی او دا نه ممکن دی دا اوس هم منګ رپورت لرو چې سو کال مخکې او جنې پاتې کال نه کې مور شوې ده یان نه ممکن نه ده نو موږ نش کولای چې نه وخت یا خپل کوم جامعه کې توسي کې افغانستان یا امریکا یا اروپا ته تطبیق نو ملکونه باندې ورشي افریقایي ملکونه ته په دولس کال نه کې او جنې مور ده تاسو ورشي سنترل افریقا ته نورث افریقا امریکن کنټریز وګورئ اغوی په ډیر کم ملکي ودونه کولای شي مقصد څه دی چې د غوی جامعه حالات دیوبو هر څه د پر مربول دی سوشل لایف پوری نو زه به دا پښتنه دي ځکه اکثر د مسلمان دسی وایم ها چې ته ولی باید بخنو غواړي بعض اسلامیک مسلو ته ته باید اصله مسله وسیړي او غوی نه پښتنه وکړي د تاریخ سره رقم دی حالات سره رقم دی نه مخته ودی نه بالکل د کی بدون شک نشته دی چې انسان ساينس وي شهوات د تلس کال نه حتی سوال اس کنه تر سلوي خو پین سلوي پوری وي اغه نه بات نوي او د ډیر حکمت انتم حکمت ویل شي زه به حکمت ذکر کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها سره واده کړه په دری پازوس کې بیا مرچ وفات شوه ده په دریش پته کې لاس کال سره وخ عمر تیر کړ ده لاس کال کې څومره خیر جمع شوه ده څومره خیر جمع شوه اوس خیر ته متوجي شي ته چې اتلس کال نه کې به واده کړه وي نو بیا فقط دوه کال پات کېدل امکان او شو خیر تاسو متوجه شئ 2213 حدیثونه فقط او فقط عائشه راوی دي صحابه او تاغه ماتماتکس مشکلات ته حل ول چې کله به په زکات کې کله به چې په تقسیمات کې خبر راتله وي به وي تل نو اوس موږ سره مختلف قوی حدیثونه سوچ لرو عائشه انها نه لرو د دې ډیر زیات خیر د غوړن دي خیر تم باسو کې چې سمره نو بالکل نوروز سیب جزاک الله خیرا دا ډیر قوی ترين دلیل دی یعنی ادنا ترين انسان ته هم چې وایي کنه ساز د خبرو په تایید چې ګوره د نبی علیه الصلوات والسلام په وخت کې ډیر زیات دښمنانو بالکل او د نن سبا زمانه نه په وخت کې هم سخت ترين دښمنانو بالکل یو دښمن د نبی علیه الصلوات والسلام هم په نبی اسلام باندې اعتراض نک چې تاولې وړکې جلې سره واده وک کله هیڅوک هم د نشي ثابت ولای چې نبی اسلام هغه سخترین دښمن دی هم په دغه بخش کې ګوري هغه به ادناترین یو نقطه پیدا کوله بالکل او په خصوص دیوانه او ته ویلي یعنی مجنون ته الحرقه ساحر ورته ویلي دا مسله باندې باس نه کړي په دې مسله باندې کړه یو ادناترین غونډه وړکی شبهه پیدا کړه او هغه نبی غټه خبره جوړوله خو په دغه بخش کې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې یو وړه غونډه نیوکه هم نه ده شوی دا په دې دلالت کوي چې نبی علیه السلام دا کار غلط کار نه ده کړی بلکې دا وخت کم نه ده دا دیار لس سوه کال کنه یو نفر ناراضیږي او په نبی علیه السلام باندې اعتراض نه کوي نو ای مسلمانه ته مطمئن اوسېږه چې نبی علیه السلام غلط کار نه ده کړی او په دویم قدم کې چې کله هم تامن دا سوک دا سوال در نه کوي پوه شه چې دا کس دا د اسلام سره ضد لري یا په تعصب کې ده او علم نه لري تاریخ نه لري کنه بعضی خلک دي چې اوس دای په دې ذهن باندې دا فکر کوي وای چې نبی اسلام خیول دا کار کړی ده کنه هل دا چې ته مخ کې تاریخونه ته وګوره چې نبی اسلام باندې دا چا دا ولې دا نیوکه نه ده کړی کنه د دین معلومیږي چې نبی علیه الصلاه والسلام ډیر دی عادل او د انصاف نه ډکه فیصله کړي او بل دا چې نبی صلی الله علیه وسلم له دې سره نکاح په شپکرنۍ کې کړی ده شپکرنۍ کې انگیجمنت نکاح یا عقد قرارداد د پښ پکلنی کې شوی بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام یعنی د دې پلار پر ځمندی باندې شوی دا کار کنه د بکر صدیق پر ځمندی باندې او د عائشه ته بل ماول سوچ دا د مخ کې بل چا سره انگیج و د رسول سره مخ کې بل چا سره انگیج و چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرې سره وشوي نو انگیج مې غزنه فاصله کو یعنی دا معلومیږي چې دا ډیر کامن مسله و نه شي رسول دا اپروچ کړی دا خاص کیس و بالکل بیا نبی علیه السلام هغه ته انتظار کړی تر نه کلنې پورې بالکل تر څو دا ښه آماده شي او په نه کلنې باندې بیا د دوی ترمنځ رابطې صورت نیولې ده کنه نبی علیه السلام تر هغه وخت پورې یعنی دا دغه پر رحم او په غمن دلالت کوي چې تر نه کلنې پورې بیا ورته انتظار کړی ده او په خپل کچیر ته د زور مسره وای یا مثلا د بدنامي خبر وای خو نبی علیه السلام خو وفات شوی بیا ولی عائشه رضی الله عنها شکایت نه کړی او بیا پلاری
خلیفہ هم د ټول خلیفہ هم د مسلمانانو هر سواک دغه په لاس کې دا هر چیرته یو پخپل باندې نه عائشه رضی الله عنها شکایت کړی لدی نکاح نه نه ابوبکر صدیق کړی نه کوم صحابي کړی دا نو ته څه فکر کې شه دغه دښمنانو دا کړی دغه دښمنانو بیا ولې ته دا فکر کې شه نبی اسلام د غلط کار کړی کنه او بل مهمه خبر دا ده چې کله هم نبی صلی الله علیه وسلم وفات کیده نو الله جل جلاله په قران شریف کې آیات را نازل کړي چې دغه خزی که چیرته غواړي چې ستا له عهدې نه آزاد سي که نه نو ته په ژوند کې دوی ته طلاق ورکړه دوی دې له تا نه طلاق واخلي خبره به ختمه شي نو دوی بیا آینده کې کولی شي چې نکاح وکړي هر څه وکړي که نه آزادي به وي ورته لیکن که چیرته دوی غواړي چې ستا په عهده کې پاتې شي او تاسو وفات شئ نبی صلی الله علیه وسلم وفات شي که نه نو بیا له هغه نه وروسته بیا دوی نشي کولی شي بل چا سره نکاح وکړي مورګانې دي میندې دي الله جل جلاله فرمایلی چې و ازواجه امهاتهم د نبی صلی الله علیه وسلم د بیبیانې دا د مؤمنانو دا ټولو میندې دي صحیح ده که نه نو زمونږ مورګانې دي هغه نو داسې یو مور هغه راځي که نه شو چې زه د دې نبی صلی الله علیه وسلم زه له دې نکاح نه ناراض وم او زه غواړم چې ستا له وفات نه وروسته خپله د خوشحالۍ ژوند شروع کړم صحیح ده او آزاده شم هغوی وویل چې الله رسوله موږ ته ته او الله په کار ده صحیح ده الله جل جلاله موږ ته په کار ده او بیا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته په کار یې او موږ په دې باندې راضي یو او خوشحاله وي او بیا خصوصي ډول باندې نبی صلی الله علیه وسلم هغه عائشه رضی الله عنها سره مشوره کوي او ورته وایي چې ګوره ته دې له پلار سره هم مشوره وکړه ځکه ته ځوان یې جدی که نه کېدای شي ستا په زړه کې به ښه نو هغه بیا ژاړي ورته وایي چې تا نه پورته بهتره انسان ماته څوک کېدلی شي دا انتخاب خپل خوځ ته ورکوي تاسو یو خبر ما ذهن کړل یو تاریخ دان دی تامس کالایل هغه لیکلی دی هیرو ان هیروین ورشپ یعنی څوک هغه رسول اسلام یو هیرو ګڼلی دی او نورې هیروینس او بعضې مسل نو هغه په اتلس سو کې کتاب لیکلی دی هغه دا ذکر نه کو بلکې تعریف کړی ده د واده د ژوند لاره بل کتاب دی جورج بنانچا هغه لیکلی دی جون براتچا خلک لوستلی شي اودی ګوري چې هغه رسول اسلام څه ویلی دی نو پوینټ مې څه دی چې کوم یعنې تقریبا ډېر تاریخ دانه زه کولی شم چې لیست یې کړم هېچا هم سندي ویلي فقط په نولسمې پېړۍ دې خواته نولس سوه لسم کې دا کس پیدا شوی دی کس نوم منیر شوی دی چې یو انګلیس اورینټلیست اسلام و په 1950 کې دا اعتراض څه کړی په 1950 کې پیدا شوی عیسوي ای ډي لیکن 1950 کې دا اعتراض کړی چې ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې واده کړی دی هغه نه بعد بیا کوم دا ځوانان چې دي جذباتي دوی را پاسېدلو ولې ولې بدون د کوم دلیل نه کتلو سره باید موږ حالت وګورو هغه نه بعد بحث وکړو زما مشوره دا وي چې کله هم داسې پوښتنې تاسو ته راځي بهتره دا ده چې یو عالم ته لاړ شئ یو کس ته لاړ شئ چې هغوی تاسو پوښتنې جواب کړي ځکه زړه کې شبهات مه پرېږدئ او په خپله یو څه شی ولولئ لیکن انټرنټ کې هم شی ولولئ باید پوه شئ چې کوم ویبسایټ نه لولئ ځکه ډېر ویبسایټونه دي چې هغه جوړ شوي دي د اسلامیک تیم په شکل باندې لیکن اسلام په خلاف باندې کار کوي زه غواړم ته خپل نظر ورکړي انشاءالله بالکل دې کې دومره حکمتونه کېدلی شي چې سړی ورته حیران شي کتابونه په دې باندې لیکل شوي دي چې د نبی صلی الله علیه وسلم د عائشه رضی الله عنها سره د نکاح څومره برکتونه او خیرونه و کنه تاسو هم ورته اشاره وکړه چې تقریبا 3000 احادیث هغه د عائشه رضی الله عنها 213 بالکل سکم 3000 احادیث د عائشه رضی الله عنها دا را نقل شوی دي او دا ټول صحیح حدیث بدون نه صحیح هم شته کې دي چې ضعیف هم پکې کنه خو دومره ده چې یعنی دومره غټ خیر هغه د پټولو د نبی علی السلام پټولو به بیان وکي بهترینه زیاته پوها په دین باندې هغه عائشه رضی الله عنها ځکه چې هغه ماشومه و کنه ماشومه و او د ماشومان په ذهن کې د خبرې ډیره کلکې کینی صحیح کینی پخی کینی کنه نو دی الله جل جلاله دا غختل چې دا دین ډیره برخه ضایع پاتې نشي کنن سبا مونږ ته دا مسائل عائشه رضی الله عنها هغه نوې وضاحت کړي مونږ په ګونګ حالت کې پاتې یو چې د خاون او د ښځې ترمنځ خاص روابط او دا خبرې کنه په کورنیو چارو کې مسائل د حیض متعلق خبرې د ښځې د طلاق مسائل خبرې دا که عائشه رضی الله عنها مونږ ته دا حدیث نوې نقل کړي دا مسائل به ټول ګونګ پاتې خلک به حیران ډیر مهم پوینټ اشاره وکړه زما په نظر باندې د چې دا نن چې د خلکو ودونه ژوندي دي وجه دوی واده دی ځکه هغه ټول د واده مسایل موږ سره حدیث دي راوی عائشه رضی الله عنها بالکل هغه اندکترین یعنی باور وکړي بعضې تحقیق چې کوي کافران که نه هغوی دې ته حیران دي وایي داسې یو انسان چې د هغه خاص روابط هم موږ ته رانقل شوي داسې بغیر د محمد صلی الله علیه وسلم بل هیڅوک هم نشته یعنی د هغه خاص روابط چې د ده او د ښځې ترمنځ
کنه نبی علیه السلام دی خپل بیبیانو سره خاص په کورنی روابط چې دا هغه مونږ ته نقل شوی دی د یو انسان هم نه نقل شوی دا په دې دلالت کوي چې دا یو متمیز انسان ده داسې انسان په تاریخ کې نه راغلی ده او نشته ده چې دا هغه دا وړې وړې خبرې هم مونږ ته پاتې دي او خلک ترنه عبرت اخلي او د خیر او د مینې د محبت خبرې دي او د ټولو په خیر باندې دي کنه نو تر دې اندازې پورې نبی علیه الصلاة والسلام نه پوښتنه کیږي چې پیغمبره څوک تا ته د ټولو نه محبوب ترین انسان ده نبی صلی الله علیه وسلم ورته جواب کې څوک وایي عائشة رضی الله عنها کنه او حتی هغه تر دې اندازې پورې نبی اسلام د مینې او محبت په فضا کې یا عائش داسې صدا آواز به ورته کاو کنه نو نبی علیه الصلاة والسلام نو وخت نه کې چې په نرانو کې کنه بیا ورته چې پلارې کنه نو خبره وزي نه اخو دې خبر کیږي نو دغه ذکر راځي بعض خلک خسر خیر باندې شهادت ورکوي نو دلیل دوی لري په حدیث دی په هر حال جزاک الله خیر استاد کس نور باندې تل لري مهرباني ډیر مننه دی عائشه رضی الله عنها هغه انسان د چی نبی اسلام په ټوله دنیا کې زیات محبت په انسانانو کې ورمنه کړ ورسره کړی ده موږ تاسو باندې هم دا لازم دي چې دغه سره مینه او محبت وکړو ځکه هغه زموږ مور ده مور سره حتما یو انسان محبت کوي هغه په بد رد نه وایي هغه په بدې خبرې نه کوي او بیا نبی صلی الله علیه وسلم پسې یو انسان مسلمان باید ادنا ترین جرأت هم ونه کړي کله چې تاسو ته شبهه پیدا کیږي پوښتنه کوئ په زړه کې شک مه غورځوئ داسې مه وایي چې نبی اسلام به دا کار ښه کار کړی که غلط کړی نه وایي چې دا بالکل هغه ښه کار کړی ده په دې کې شک او شبهه نشته خدا چې زه نه پوهېږم هېڅ خبره نشته پوښتنه وکړئ معلومات وکړئ موږ هم په خدمت کې یو نور علما شته دي خو د ټولو عزت په موږ تاسو باندې لازم ده او هغوی هغه ښځې چې الله جل جلاله د هغوی صفت کړی ده په قرآن کې موږ تاسو څه حق لرو چې هغوی پسې بد رد ووایو هغه ښځه عائشه رضی الله عنها چې الله د هغې د اوو اسمانونو د پاس د هغې تزکیه کړې ده په قرآن کې تایید یې کړی تزکیه یې کړې ده چې بهترینه ښځه ده او نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې وحی کیږي هغه یوازې د دې په کوټه کې کیږي چې کله نبی اسلام د دې سره و نبی صلی الله علیه وسلم د دې په کوټه کې وفات کیږي کنه ته فکر وکړئ چې دومره یو عظیم ښځه او بیا یو مسلمان راځيږي غپسې بد وایي ډېر د شرم خبره نه ده ډېر د شرم خبره ده موږ تاسو به د زړونو هغوی سره محبت کوو موږ ته دین راسولی هغه دین چې زموږ د دنیا او د آخرت په هغه کې خیر دی ولولي یعنی پوینټ مې څه دی په انټرنیټ یو آرټیکل باندې ته نه شیخ کیږي او نه شیخ ګوګل کیږي لږ ولوله انشاءالله خپله پوه شي چې دوی څوک وو او تا دې کړی سي مننه خوشحاله جزاک الله خیره رونو خویندو الله تاسو اجر کی تاسو پر دا پودکاست وکړو من همیشه محتاج یو تاسو نظریات ته په لاندې کمنټ کې من لولو دقیقا په بل پودکاست کې من په سشي باندې بحث کو حتما کمنټ کی او من به ان شاء الله بحث وکړو جزاک الله خیر تاسو پر مور دو مل درم سره کړم تاسو سلام علیکم دیر من سلام علیکم